اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ تیر اجلاس کې چاربیتې په اول قسم خبره کړې وه. دغه سټرکچر به لږ تازه کړو چې دې سره ستاسو هغه فرق ذهن کې لږ دغه شي. مونږ دا ویلي وو چې د دې به مطلب وي او د مطلب دواړه مصرې به هم وزن هم کافیه وي. هم وزنه هم کافیه به وي. ټیک شو. بیا به هر بند کې درې درې مصرې هم کافیه وي او هم وزن به وي او څلورمه مصره بیا دا به رجوع کوي واپس مطلع ته او د مطلع دویمه مصره به ورپسې تکراریږي. دا اول قسم و که تاسو ذهن کې وي. نن چې موږ کوم دویم قسم وایو نو دا دې ته مستزاد چاربیته هم ویلی شي. څه ورته ویلی شي؟ مستزاد. مستزاد ټوکړي ته وایي چې کله نه کله مونږ په دا په سندره کې مستزاد راځي، په نظم کې مستزاد شته. په نظمونو کې مونږ په لیکچر کړی که تاسو ذهن کې وي او چا حافظه لږه زورور وي طاقتور وي نو هغه ته به دا رایاد شي. دا یو دویمه وړه ټوکړه دې سره لګول وي. دې وړې ټوکړې ته مستزاد وي، اضافه ده. نو دویم قسم چې کوم دی هغه دې ته مستزاد چاربیته هم وایي. دلته به دوه مصرې وي، یوه مصره به اوږده وي او بله مصره به لنډه وي، خو دواړه مصرې به هم کافیه وي. هم کافیه او هم وزن به وي دواړه. ساري بخښنه غواړم ډېره. هم کافیه به وي، هم ردیف او هم کافیه به وي. پوه شي په خبره باندې. هم وزن به نه وي، وزن ټیک شوه. نو دا دویم قسم دی. دلته دواړه مصرې د مطلع خپلو کې هم وزن او هم کافیه وي. دلته هم کافیه دي خو هم وزنه نه دي او دویمه مصره مستزاد دی او ټوکړه ده ورسره لګېدلې ده، صرف مخکې ځي. بیا بند چې کله د دې کړۍ یا بند شروع کېږي نو درې واړې مصرې چې کوم لومبۍ دي دا به هم کافیه وي لکه څنګه چې د هغې وي. او څلورمه مصره بیا واپس مطلع ته په وزن کې هم د اولې مصرې اوله مصره چې کومه ده د مطلع دې ته په وزن کې او په کافیه کې رجوع کوي. یعنې د مطلع به هم وزن او هم کافیه به وي. او دا چې کومه مستزاد مصره ده دې ته مستزاد مصره ویلې چې کومه ټوکړه ده دا به ورسره لاندې تکراریږي. مستزاد مصره چې کومه ده به څه کېږي؟ دا به تکراریږي، دې به تکرار کېږي ورسره. نو دارنګې به یو بند مکمل شي بیا ورپسې هر بند داسې بیا دویم بند بیا دریم بند څلورم بند چې کوم ځای کې د شاعر موضوع مکمله شوه خپل دغه ته نقطې ته ورسېدو بس هلته د چاربیته ختمه شوه. خدای ورکه که هغه په پنځو بندونو کې وي که په لسو کې وي که په پنځلسو کې وي که په اتو کې وي که په شلو کې وي دا قید نشته دی. ټیک شو. نو ډېر واضحه فرق دی خو دا فرق به موږ ساتو بیا به موږ ته د قسمونو پته لګي. که فرق موږ نه ساتو بیا به نه لګي. نو اول قسم موږ دا ویلو چې د دې به مطلب وي. څه شی به وي؟ مطلب. په چاربیتې کې کوم لیکچر وایي کې موږ ویلو چې د دې د مطلب دوه مصرې هم کیدی شي، درې هم کیدی شي، څلور هم کیدی شي. تاسو خبره ذهن کې ده که دا به وروسته راځي په نمبر په قسمونو کې. نو دا کوم قسم چې اول و دې کې به د مطلب دواړه مصرې به هم وزن او هم کافیه هم ردیف وي. اوس چې کوم مستزاد ویلو نو دې کې به یو مصره اوږده وي او بله به لنډه وي او دا دواړه به خپلو کې هم کافیه وي. ټیک شوه. دا یې مطلب شوه. چې کومله بند شروع کېږي د بند هیت دا دی چې لومبۍ درې مصرې به هم کافیه او هم ردیف وي او د مطلب به هم وزن هم وي او څلورمه مصره بیا واپس رجوع کوي د مطلب ته په وزن کې او په کافیه کې. نه چې د مطلب کې کومه کافیه روانه وي نو څلورمه مصره کې به هماغه کافیه او هماغه وزن مونږه استعمالوو. یو منټ جي دا دې ته راځم د دې ځای کې لګیم که نه تاسو لږ ما ته توجه راکړئ بیا به نه کنفیوز کېږئ. نو دا بند پوره شو. ټیک شو. اول قسم کې. دویم قسم کې چې کوم دی نو اوله مصره یو مصره اوږده ده او بله لنډه ده، دواړه به هم کافیه وي او بند شروع همدغه ده چې څنګه د هغې طریقه ده. لومبۍ درې مصرې به خپلو کې هم وزن او هم کافیه وي. څلورمه مصره چې کومه ده دا به واپس رجوع کوي چېرته د مطلع اولې مصرې ته په کافیه او وزن کې. ټیک شوه. او دې پسې به دا کومه چې د مستزاد مصره ده دا به هر بند کې اخره کې دې پسې تکراریږي. هر بند کې به د اخره کې دې پسې تکراریږي. ټیک شوه. زه تاسو ته د دې یو مثال در کوم او هغه تاسو وګورئ چې مخې له راغله محبوبه په سر شال د مزې. مخې له راغله محبوبه په سر شال د مزې سپین جمال د مزې. اوس مخې له راغله محبوبه په سر شال د مزې د اوږده مصره ده
او سپین جمال د مزه لنډه مصره ده مستزاد مصره ده دا دې مطلب شوه خو جمال د مزه او شال د مزه دواړه هم کافیه او هم ردیف دي ټیک شوه یو مصره اوږده ده او بله لنډه ده خو دواړه هم کافیه او هم ردیف دي دا یې مطلب شوه مطلب ولیکلی شوه اوس د بند خبره راغله چې بند به څنګه لیکو بند ته به راځو نو د بند اولنۍ درې مصرې به په خپلو کې هم کافیه وي زه تاسو ته مثال در کومه یو به دا خبره ستاسو ذهن کې وي ما تاسو مخکې ویلي چې د چاربیته کې دا کمال دا دی یو بهترین شناخت دی چې کوم ځای کې دا مصره ختمه شي نو دویم بند چې شروع کېږي نو د هغې اول الفاظونه چې کوم دی پوه شروع کېږي وګوره مخې له راغله محبوبه شومه پرکاله مخې له راغله محبوبه شومه پرکاله د یارانې په بندې بند شوم بې مجاله او د سهیلو په منځ کې زی کږله خیاله وګوره اوله مصره شه مخې له راغله محبوبه شومه پرکاله دویمه مصره د یارانې په بندې بند شوم بې مجاله دریمه مصره د سهیلو په منځ کې زی کږله خیاله څلورمه مصره به اوس په داسې چې دلته به رجوع کوي اوس ګورئ دا بل یې وهلې په لنډۍ زنشین خال د مزې بل یې وهلې په لنډۍ زنشین خال د مزې نو دا څلورمه مصره چې کومه ده دا د مطلع اولې مصرې ته په وزن بهر او په کافیه کې واپس رجوع شوه راجع شوه دلته رجوع وکړه او چې کومه د مستزاد مصره ده دا به ورسره سپینې جمال د مزې دا به ورسره تکراریږي دا مصره نه ده دا یوه چې ده چې کومه مستزاد مصره په مطلع کې ده دا د مطلع مصره به هر ځای کې دا به تکراریږي دا مستزاد مصره به تکرار کېږي لګي داسې یو بند مکمل شو داسې یو بل بند شروع کړو پسې داسې یو بل بند شروع کړو خو چې کله بند شروع کړو نو کوشش به کوو چې دا څلورمه مصره په کوم ځای کې په کوم حروفو باندې الفاظو باندې ختم شروع وي نو دا بند هغه دغه بلته نه کوشش کوو چې دا به شروع کړو که چا شروع نو که هم چار بیته ده لکه ستاسو ذهن کې دی چې چار بیتې د زمرې نه وځي که چا شروع نه کړو نو هم چار بیته ده خو اصول دا دي خلک به هغه ته کهنمش چار بیته والا نه وي بیا یعنې دو په چاربیته باندې کنټرول نه وي صرف فارمیلیټي به پوره کوي یا به یې اورېدلي وي داسې نو داسې په دې کې دی چې چاربیتې شناخت دا دی چې ته به دلته نه چې کوم الفاظ دلته کې دي نو دویم بند چې شروع کوې ته هغه دې ځای نه شروع کړه لکه څنګه چې دلته کې مخې له راغله او بیا مخې له راغله تاسو وګورئ مطلب کې مخې له راغله او محبوبه په سر شال د مزې مطلب ده او بند کوم ځای نه شروع کړي مخې له راغله محبوبه شومه پرکاله نو هغه الفاظونه بیا بند شروع شو دا رنګې چې کم دا دلته کې بلې وهلې په لنډۍ زنشین خال د مزې بلې وهلې دلته نه به مونږ دویم بند شروع کوو نو دا به د چاربیتې په اصولو باندې بلکل پوره وخیږي او یو کوټلې چاربیته په وجود کې راشي په دې تقریبا چې دغه شی به فرق د دوانو ترمنځ دومره نه دی فرق صرف د دې شیز دی نه مستزاد دی خبرې ته خیال دی او په دې وجه دې چاربیته ځینې خلک مستزاد چاربیته هم وایي ځینې کتابونو ورته مستزاد چاربیتې چونکې مونږ اوله دویم قسم کې دغه یو نو دې دپاره نوم نشته یې نورو دپاره نو دې دپاره مونږ نوم دغه نه کوو که نه یا زنځیرې چاربیته خو خو دې بلا ډېر قسمونه دي دا خو مونږ هغه قسمونه سره بیانو چې کوم ډېر مشهور دي او خلکو لیکلي دي نو هغه چې خلک ورسره اشنا دي هغه قسمونه مونږ بیانوو دي کې چونکې نوم د دې نه نو مونږ ځکه ورته اول قسم دویم قسم یا دریم قسم دغه موله ورکړی دې تر دې دمه پورې چې ستاسو په ذهن کې د چاربیتې په حواله باندې هر څنګه سوال وي تر دې دوو قسمونو کې نو تاسو هغه سوال کولی شئ